السلام علیکم ملګرو څنګه یې خی ملګرو مونږ راغلی یو کارخانو ته میوند سره راغلی ما او دا د ایرانو مارکیټ ته او دلته کیلونې خرڅېږي نور ډېر شتونې د ماشومانو نو میوند لږه سودا کوي دا به څومره وخت کار وکړي تاسو شنو او جماعت یې نه کې خو وخت ډېر کار دی تقریبا ما خپلې دا بټن چې وي نو تب هغه رنگ وخیا دا رنگ مې خوښ نه شو د ماشومانو له مرګرو دا ګاډي ملاوېږي دا چارجېبل ګاډي دي چارج کېږي السلام علیکم ګرانو دوستانو امید یم چې ټول به روغ جوړ یاستئ ملګرو اصل کې نن موږ کارخانو ته راغلي ولو نو ما سره دا ما ملګری فیضان هم ده نو ګورو دلته هم لږ سودا مودا اخیستله نو دغه کوم مارکیټ ته چې موږ اوس را روان یو دی او دغه ملک تاج مارکیټ ده او بس موږ دلته راغلي ولو او دینه وروسته اوس ګورو موږ نن موسم لږ داسې وریځه غوندې ده که نه نو ورېځه غوندې موسم ده نو دلته ما وویل راځه یو ځای کې هلته سوپ به وخورو نو هغه به بیا موږ تاسو سره شریک کړو او دې نه علاوه دغه کارخانو کې خو خیر کوم ملګری چې دلته اوسېږي که نه هغه خو به کارخانو نه ښه خبرې که نه چې دلته ډېر یعنې ډېر زیات راشي دلته دې کارخانو بازارو کې که نه او ګورو د جینه به هم یو څو کلیپونه به تاسو سره شریک کړو اصل کې هغه دې موږ ملګري چې کوم دلته په پېښور کې زیات وخت تیر کړی که نه نو هغوی بیا دغه هغوی ته دغه شیان ډېر یعنې خوښوي که نه هغوی وایي چې موږ ته دغه د پېښور کې چې تاسو ګرځئ که نه بس دغه موږ سره شریکوئ چې تاسو څه کوئ نو د دغه په وجه باندې زه خو خیر دومره ګرځم هم نه خو چې کله کله ګرځو تاسو سره به یې شریکوو او ملګری چې کوم چینل کې نوي راځي تاسو دغه چینل هم درسره سبسکرایب کولی شئ Exo
اشاره باندې Thank you.